ستا په ځله کې وزیر پاتې شو، ستا په ځله کې مثال خبره ده د مشرف روشته، ستا په نواز شریف روشته، ستا نن هم به غرونو کې ټوله علاقه چې کوم ده هغه هر څه محرومه ده. ته نن ماته یو منټ صبر وکړه چې مونږ مایسې ته فارم کړه چې کیسر کې اوس ته دا خبره کومه چې و چې 40 کروڑ روپۍ مونږ مایسې بل ورکړلې د دې مخ کې، دا مونږ مایسې دا ګجر دا غریب دې کلی کې دا پښتانه دارونه نه غوښتل چې لکه تاسو راشه دا پیکج والے کم دې ضرورت ته اوس تا دا خبره کوم چې 40 کروڑ روپۍ راکړي دا 20 کروڑ روپۍ خپل په طبیعتو لګي دا 20 کروڑ روپۍ د عوام لولې دي. یا خبره زما کې ناشته چې دي دا به زستا په یو میډو نه زما کې ناشته زما را عوام په کې په خولي دي، زما کې ناشته د غریب په نه دي، زو غریب امیر سلطان ما زه یو غریب سره ما خو تاریخ کې دا خبره ما ته مکوي چې لکه ته کې نه ته پاسا زما به یو وټي زما به سل وټو نه زما به 500 وټو نه ان شاء الله زتا دا خبره کومه چې ما په دریو ځلو کې کسان درولې شوکت لاله ته موږ ټول لټینګې نه واغ زموږ ورور دی او تا یو خبره ته کومه چې ان شاء الله چې زبه ونه غټم خو پیټي باندې یو سیټ مونږ غړي دا تعالی ولی عارض مراکه یو سیټ باندې مونږ غړي زبه کنه به دا دی ولی تعالی اوس په پوران کې کوم سیاست کې نه سیاسي خلک چې کېناستو ایو بل سره میټینګ کاو ته دی ته درګه ته زما د جرم سیټ ساتي مونږ ته دی کړي ساتي مونږ مو زدا غړي مسلم لیگ او ساتي پیټي والا زما د کوشش کوم شامل ټول سیټونه وو باسه ما خپل سیټ به ان شاء الله ز میدان باندې غټم تاسو ته بسابې ته دا غریب عوام په ما سره منم منم زدا ته